ځي. حضرت وهب رضی الله تعالی عنه په خپل کتاب کې لیکي په مستندو واقعاتو کې، هغه لیکي چې په بني اسرائیلو کې یو عابد و چې د هغه په زمانه کې د ده په شان بل عابد بل څوک نه و. تل لپاره به هغه دا کوشش کوه چې په خپل ژوند کې الله د خپل ناراضي کې او د الله اوامرو او د الله احکامو باندې عمل کوه. د هغه په زمانه کې د ده په شان بل عابد څوک نه و. په دغه کلي کې درې ورونه ول، او د دې ورونو درې ورونو یوه خور هم وه، او دې درې ورونو او دا یوه خور چې دوی درلودله دوی ځان ته بل څوک خپلوان او اقارب نه درلودل. نو اتفاقي طور باندې دا درې ورونه یو ورځ لاړل جهاد ته، خو په دې سوچ کې ول چې موږ به دا خپله خور چا ته پرېږدو چې د دې سرپرستي به څوک کوي. بالاخره دې درې ورونو ته د دې عابد نه او د دې عبادت ګزار نه بل څوک په سترګو کې ورته رانغلل. نو په خپلو کې کیناستل چې د دې عابد نه بل اعتمادي انسان خو زموږ لپاره نشته دی، دا خپل خور به دې سره پرېږدو او موږ به لاړ شو د الله ربالعزت په لاره کې به جهاد کوو. نو دا درې واړه ورونه راغلل عابد ته، دې عابد او دې عبادت ګزار انکار وکړه چې هیڅکله زه دا کار نشم کولی، ستاسو خور زه نشم ساتلی. بالاخره دې درې ورونو د عابد په دې باندې مجبوره کړه چې د دې خور به د دوی خور به د عابد ساتي. نو دې عابد او عبادت ګزار دا جنۍ په جدا کور کې هلته استوګنه کړه او د هغه لپاره خوراک او څښاک هلته ورستو، او هر څه به یې ورته په دروازه کې ایښودل او بیرته به خپلې عبادت خانې ته راته. تر ډیر وخته پورې دا طریقه جاری وه. آخر دا چې یوه ورځ عابد ته شیطان راغی، وګورئ تاسو د شیطان دښمني قدرمنو اورېدونکو، شیطان تل لپاره په دې هڅه کې چې د الله بندگان د اسلام لارې نه منحرف کړي، هغه په هلاکت او په بدبختي کې وغورځوي. او هغه انسان چې د شیطان ومنله او د الله رب العزت د اوامرو د احکامو نه سرغړونه وکړه، الله رب العزت هغه په خپل قهر و غضب کې ګرفتاروي. اوس ته تاسو واورئ، نو شیطان عابد ته راغی او دا یې ورته ویلې چې ته خو خوراک راوړې او دې جنۍ ته په دروازه کېږدي، کیدای شي چې کله دا جنۍ خوراک پسې دې دروازې ته راشي چې دا خوراک پورته کړي د بل چا نظر به پرې پریوزي او دلته به بدنظري وشي. نو بهتره دا ده چې ته دا خوراک په خپله دروازې نه دننه وروړې، هغې جنۍ ته تسلیم کړي. عابد دا خبره ومنله او کور ته یې تلل شروع کړل. وروسته د دې به هغه خوراک کور ته دننه ور وړه، هغې جنۍ ته به تسلیم کړ، خو خبرې به ورسره نه کولې. شیطان بیا راغی عابد ته، عابد ته وویل چې ته خو خوراک راوړې دې جنۍ ته تسلیموي او بیرته خاموش ګرځې، خبرې ورسره نه کوې، بیرته روان شي. نو هغه عاجزه ده، یوازې په کور کې د څه ناڅه خبرې ته هغې سره کوه چې دا پریشانه نشي او الله رب العزت به تا ته لوی اجر درکړي. دا د شیطان نصیحت ده دې عابد ته. نو عابد دا خبره هم ومنله. څه موده پس شیطان بیا راغی دې عابد ته او عابد ته دا ویلی چې دا جنۍ خو عاجزه ده، بېکسه ده، ته دې سره یو ځای په دې کور کې پاتې کیږه، نو ستاسې خوراک او څکاک او ټول معاملات به یو ځای وي، دا ډېره بهتره خبره ده او د دې زړه به هم خوشحاله وي. نو عابد دا خبره هم ومنله، د شیطان دا خبره یې ومنله. شپه ورځ به په دې کور کې دې جنۍ سره یو ځای و. بالاخره د الله رب العزت غضب و لعنت په دې عابد باندې پرېوته، د شیطان خبره یې ومنله، جنۍ ته یې په بده سترګه باندې وکتل، چونکه هغه بېوسه وه، د هغې څوک نه ول. دا عابد مرتکب د فساد اخلاقي شه، چې کله مرتکب د فساد اخلاقي شه نو د دې نه یو ماشوم پیدا شه. نو شیطان بیا راغی او دې عابد ته یې ویلې چې دا بچی ته مړ کړه، ځکه که د دې جنۍ وروڼه راشي او دا بچی وویني نو کیدای شي دوی تا په قتل ورسوي. نو د عابد جګ شه، هغه ماشوم یې په قتل ورسوه. څه وخت بعد بیا شیطان راغی او دې عابد ته یې ویلي که د دې جنۍ وروڼه راشي نو دا جنۍ به د خپلو وروڼو نه حال پټ نه کړي، هغه حال به خامخا د خپلو وروڼو ته وایي، نو ته به بدنامه شي او تا به مړ هم کړي، نو ښه دا ده چې دا جنۍ ته هم ووژنې او کوم ځای دفن کړي. نو چې کله د جنۍ وروڼه راغلل نو ته دا ورته ووایه چې دا جنۍ مړه شوه او په فلانه هدیره کې هغه ما خښه کړه.
نو په دې خبره به دستا کوي. عابد د شیطان دا خبره او دا مشوره هم ومنله، د مظلومه جنۍ هم ضبح کړه او دفن یې کړه، په خپل کور کې یو ځای دفن کړه او ښخ یې کړه. څه وخت وروسته چې د دې جنۍ وروڼه راغلل، د عابد کور ته راغله چې د خپلې خور د حال او احوال پوښتنه وکړي. عابد چې کله د دې وروڼه ولیدل نو عابد په ژړا شو او دا یې ورته ویلې چې هغه خو ډېره نیکه جنۍ وه، خو هغه وفات شوې ده او په فلانکي ځای کې ما هغه دفن کړې ده. او دې عابد ډېر د غم او د درد اظهار وکړ د وروڼو په مخه کې. کوم قبر یې چې ورته ښودلی و نو د دې وروڼه لاړل هلته په هغه قبر باندې د خپل خور ته یې دعاګانې هم وکړې. نو چې کله وروڼه د شپې کور ته راغلل نو شیطان د یو مسافر په شکل باندې او هر یو ورور ته جدا جدا په خوب کې راغی او دا یې ورته ویلې چې ستاسو هغه خور چې عابد کړه وه هغه څه شوه. دې وروڼه ورته ویلې چې هغه وفات شوې ده. نو شیطان ورته ویلې چې دا ټول دروغ دي، هغه عابد سره چې ستاسو خور وه هغه عابد په بده سترګه ورته وکتل او بل آخره ستاسو خور یې ووژنله او په خپل کور کې هغه دفن کړې ده. که ستاسو یقین نه وی نو تاسو لاړ شئ هغه پلانکی ځای تاسو ولټوئ او کوم قبرستان او کوم قدر چې عابد تاسو ته درښودلی هغه ټول دروغ دی، هغه دروغ وایي. نو چې کله سحر شو دوی په دې تعجب کې ول او خپل خوبونه یو بل ته بیان کړل، هغه ټول خوبونه یو شان ول. نو دا وروڼه لاړل سحر چې شیطان کوم ځای ورته ښودلی ول هغه یې ولټوه. نو رښتیا هلته یې د خپل خور مړه پرته وه او هغه یې راوویستله. چې کله عابد ته راغلل عابد په دې خبره باندې او په خپله ګناه باندې اقرار وکړه نو دا عابد یې هغه حاکم د وقته او قاضي ته حواله که هغه ته وسپاره. نو فیصله په دې باندې وشوه چې عابد باید قتل کړی شي او سولی شي په دار باندې وخېزولی شي. نو چې کله یې فیصله د اعدام وشوه بیا شیطان راغی دې عابد ته او دا یې ورته ویلې چې دا هر څه خو ما وکړل، خو اوس ته د کفر کلمه ووایه نو زه به تا د دې دار نه او د دې پانسي نه آزاد کړم، خلاص به دې کړم. نو چې کله د کفر کلمه وویله شیطان ترې حرکت وکړه، شیطان ترې لاړه او دا عابد د دې حاکم او د قاضي په ولکه کې پاتې شه. نو هغه پانسي که اعدام یې کړه او بې ایمانه د دنیا نه لاړه. نو قدرمنو اورېدونکو، د شیطان چې څوک مني د هغه انجام به دا وي لکه امام وهب رحمه الله چې په مستندو واقعاتو کې دا واقعه نقل کړي. یو به کافر د دنیا نه لاړ شي، دویم به بې عزته هم په دنیا کې وي او هم په آخرت کې، او درېیمه مسله دا ده چې د عبادت دپاره علم ضروري دی. ځکه هغه عابد چې هغه جاهل وي په دین کې پوره معلومات نه لري، د هغه دوکا او د هغه فریب شیطان لپاره ډیر آسانه ده چې هغه د اسلام مستقیم لارې نه منحرف کړي او په هلاکت او بدبختی کې گرفتاره کړي. ځینې نمونه دي چې په دین کې پوره معلومات نه لري او تل لپاره عبادت کوي او یو عالم ته هغوی هم په سپکه سترګه باندې بیا ګوري. نه، د عبادت لپاره علم ډیر ضروري دی، کنی داسې به الله تبار کړي په داسې کندو کې به وغورځوي لکه څنګه بد شیطان په خپل هلاکت او بدبختی کې گرفتاره کړه. نو قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې به راسو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري، په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وو. زړه دې ونیو په وسواس د شیطان ولي، د خپل کور دې کړ په ظلم ویران ولي. زړه دې ونیو په وسواس د شیطان ولي، د خپل کور دې کړ په ظلم ویران ولي. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. رابه شو ده غله انجام به واورو، ځکه غل هم د الله دښمن دی. هغه څوک چې تل لپاره د خپل ژوند په غلا باندې د خلکو د مالونو په غصب باندې تیروي، د هغه انجام څه دی؟ حضرت مولانا محمد یعقوب مهاجر مکی په مکی معظمه کې اوسېده. هغه یوه ورځ د کور نه بازار طرف ته روان شه چې د کور لپاره څه سودا او سامان راوړي، او پیسې ځان سره په یو خلطه کې اچولی وي، لاس کې نیولې وي، روان بازار طرف ته. نو مولانا محمد یعقوب مهاجر مکی بازار طرف ته روان و، د بازار په لاره کې یو غل راغی او هغه خلطه چې د مولانا محمد یعقوب په لاس کې و هغه ترې وتښتوله او په منډه شو. نو مولانا صاحب هېڅ څه ونه ویلې، بېرته خپل کور ته راغی او دروازه یې ځان پسې بنده کړه. نو غل چې په کومه کوڅه ځي او په هر طرف ته روانېږي، هغه ته لاره بنده وي.
د غله په لاس کې خلطه ده. مولانا هیڅ آواز هم پسې نه کوي، په جلدي سره خپل کور ته راځي. خو غل چې په کومه کوڅه روانېږي، په هره لار ځي، هغه لارې دې ته بندې وي. نو چې کله غل دا حالات ویني، نو هغه شور کوي او چیغې وهي چې مولانا صاحب لار بنده کړې ده. نو خلک ټول راټولېږي چې مولانا محمد یعقوب مهاجر مکی خو ډېر نیک انسان دی، هغه هیڅ کله د چا لار نه بندوي. خو غل ورته وایي چې نیک به یي، خو ماته یې لاره بنده کړې. نو چې کله خلک د مولانا صاحب کور ته راغلل او دروازه یې ورته ووهله، مولانا یعقوب مهاجر مکی دروازه خلاصه نه کړه. بیا خلک وویل چې د مسئلې د پوښتنې لپاره موږ راغلي یو. نو هغه دروازه خلاصه کړه. خلک ورته ویل چې د دې عاجز بنده لار تا ولې بنده کړې، او دا چیغې وهي چې مولانا زما لار بنده کړې، او هغه خلطه د پیسو چې دې اخیستې ده، هغه غواړي چې بیرته یې تاته درکړي. مولانا محمد یعقوب مهاجر مکی ورته څه وایي چې کوم وخت کې دا خلطه د پیسو دې مانه وتښتوله، په هغه وخت کې ما دې ته هبه کړه، بخشش مې کړه، او دا شرعي مسله ده چې هبه بیرته نه واپس کیږي، زه بیرته نشم اخیستله. او هبه کړې مې ځکه دي چې زما د رکوع په وجه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتي جهنم ته لاړ نه شي. نو خلک ورته ویل چې لاره بنده ده، دې ته ته لاره خلاصه کړه. مولانا صاحب ورته وایي چې لار ما نه ده بنده کړې، دا زما او د ده معامله نه ده، دا د ده او د الله معامله ده. توبه دې وباسي، غلا دې نه کوي چې الله ربالعزت د دې لارې پرانیزي. نو قدرمنو اورېدونکو، غلا خو هسې هم غټ ګناه ده. په غلا باندې انسان الله ربالعزت په دنیا کې ذلیل او رسوا کوي، او په آخرت کې به هم ذلیله وي. او دا خو لا پرېږده چې د اهل الله نه څوک غلا وکړي، ځکه الله ربالعزت په عالم د دین باندې غیرت کوي. انسان خو د چا په لاره کې دیوالونه نشي جوړولی، خو الله ربالعزت د فرشتو په ذریعه باندې هغه ته ټولې لارې بندوي، همې خلک څخه ذلیله کوي، او په آخرت کې به د الله ربالعزت په سخت عذاب کې گرفتار وي. بله واقعه د بدنظري، څوک چې په بده سترګه باندې څوک چاته ګوري، علامه ابن قیم جوزی رحمه الله په خپل کتاب زم الهوا کې لیکلي دي چې ابو عمر بن علوان د څه زورت لپاره بازار ته لاړه. نو په بازار کې یوه جنازه په نظر راغله چې خلکو روانه کړې، په خپل اوبو یې اخیستې، د دفن لپاره وړي. ابو عمر بن علوان وایي چې زه هم جنازې سره روان شوم، چې کله مړی موږ په هدیره او په مقبره کې دفن که، نو د دې نه بیرته سره وګرځېدلم. خو په لاره کې یوه نامحرمه ښځه زما مخې ته راغله چې زما سترګې په هغې باندې پرېوتلې، خو ما سترګې بندې کړې. بیا شیطان زه دې ته وهڅولم چې زه بیا ورته وګورم، خو بیا هم ما ورته وکتلې. چې کله زه کور ته راغلم، نو زما د کور یوې خدمتګارې ښځې ما ته ویلې چې ابو عمر ستا مخ تور شوی دی. نو چې ما په شیشه کې کتل، نو زما مخ په رښتیا باندې تور شوی و، او ډیر بدشکله شوی و چې زما رنگ ته او زما مخ ته نه کتل کیدل. خو ما سوچ او فکر کوه چې دا ولې. په آخر کې هغه بدنظري ما ته رایاده شوه چې هغې ښځې ته ما په بدنظر باندې کتلی ول. نو زه په خلوت کې په بیره کوټه کې کیناستم، او د الله رب العزت نه څلویښت شپې ما معافي غوښتله. او بالاخره د خپل استاز جنید بغدادی ته روانېږي، چې کله د هغه دروازه ډبوي، نو د تصوف علما دا لیکي چې هغه ته د کشف په ذریعه دا معلومه شوې وه چې به ابو عمر د څه لپاره راغلی دی. نو جنید بغدادی هغه ته دا آواز کوي چې ګناه په پل ځای کې، او د معافي دپاره وسیله په بغداد کې. نن ورځ خلک په بدبختیو باندې، په مصیبت باندې، په بدنظریو باندې اخته دي، خو د خپل انجام نه خبر نه دي چې الله ربالعزت به ما سره څه معامله کوي. نن ورځ زموږ په چهرو کې، زموږ په مخونو کې نورانیت نشته، زموږ په مخونو کې ښکلا نشته. دا څه لپاره چې موږ د خپل سترګو، د خپلو غوږونو، د خپلو ژبو حفاظت نه کوو؟ که هر څومره ظاهري سینګار وکړو، بیا به هم موږ بد ښکارېږو. بلکې ذاتي ښایست هغه دی چې انسان د الله رب العزت په عبادت باندې، انسان د الله رب العزت په طاعت باندې د خپل ځان ښایسته کړي. همدارنګه علامه ابن قیم جوزی په خپل کتاب کې زم الهوا کې بله واقعه نقل کوي چې یو مازن و په بغداد کې، او ډیر صالح او نیک انسان و چې د هغه نوم هم صالح و،
او څلوېښت کاله هغه آزان کړی و. د چکار لپاره یو ورځ منارې ته خیجي او د هغه جومات تر څنګ د عیسویانو کورونه و. په هغې کې په یوې جنۍ باندې د دې سترګې پریوځي او په بد نظر باندې هغه ته ګوري. نو د آزان نه وروسته ورځي د هغې جنۍ د کور دروازه ډبوي. هغه جنۍ ورته آواز کوي چې ته څوک یې؟ دا ورته چې زه صالح مؤذن یم. چې کله هغه ورته دروازه خلاصوي نو دا لاس ور اچوي او هغه عیسوي جنۍ ورته وایي چې تاسو خو مسلمانان یاست، تاسو خو ډېر دینداره یاست، نو دا خیانت تاسو څنګه کوئ؟ خو مؤذن د خپل حالت ورته بیان که او د اخلاقي فساد غوښتنه ترې کوي. هغه جنۍ ورته وایي چې هیڅ کله ته ماته لاس نشې راوړی تر څو چې ته خپل دین پرې نږدې. مؤذن بدبخته چې د الله په غضب کې ګرفتاره دی، هغه دا وایي چې زه د مسلمانۍ نه بېزاره یم، ګوره دوکو او د شیطان د وینا قبلول دي. خو هغه جنۍ دا ورته وایي چې بیا هم زه ستا خبره نه منم، دا خو تا د خپل مقصد لپاره ویلي دي، کیدای شي چې اسلام ته بیرته واپس شي. زما څو شرایط دي، اول به ته د خنزیر غوښه خورې، دویم به شراب څښې. علامه ابن قیم جوزی په زم الهوا کې لیکي چې دا د خنزیر غوښه هم خوري او شراب هم څښي، خو جنۍ د دې نه فرار کوي او تښتي. او جنۍ دا ورته وایي چې ته بام ته وخیجه تر څو زما پلار راشي کور ته او زما د او ستا ترمنځ نکاح وتړي، چې په شرعي طریقه باندې ما او تا خاوند او ښځه شو. چې کله د کور بام ته خیجي نو چونکه دې شراب څکلي و، نشه کې و، په ځان نه پوهېده، په بام باندې ګرځېده راګرځېده آخر ښکته راګرځېږي او د دنیا نه سترګې پټوي. نو مسلمانانو ورونو، دا دین د عبرت اخیستلو مقام دی. د دې دنیا د مسلمانانو نظام اول د شیطان د فتنې نه خراب دی، چې شیطان تل لپاره په دې هڅه کې دی چې د مسلمان نظام د مسلمان دیانت څنګه خراب کړي او دا په هلاکت او په بدبختي کې وغورځوي. دویم د ښځو د فتنې نه، ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت بني اسرائیل د دې فتنو د وجې نه تباه کړل. نو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د شیطان د جال نه هم ځان خلاص کړو، او هغه ښځې چې تاسو غواړي په فساد او په منکراتو کې اخته کړي د هغه د جال نه هم ځان خلاص کړو، بلکې تل لپاره دا کوشش وکړو چې په خپل ژوند کې موږ او تاسو الله د خپل ځان نه څنګه راضي کړو. او د الله په وحدانیت باندې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حقانیت باندې چې اقرار کړی، په دې باندې مستقیم پاتې شو چې د خپل پښې موږ او تاسو ونه ښویو. د دنیا په مادیاتو، د دنیا په لذاتو او په نعمتونو باندې دوکه نه شو چې خدای مکړه د دې مستقیمې لارې نه منحرف شو او د الله رب العزت په غضب او په لعنت کې ګرفتار نه شو، لکه څنګه چې واقعیت تاسو واورېده. نو الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، چې کله د نیکو اعمالو توفیق راکړي الله دې موږ ته ثبات او استقامت نصیب کړي تر څو چې په خپل ژوند کې الله رب العزت د راضي کړو د خپل ځان نه او په آخرت کې سرلوړي الله ته ولاړو شو په دې هیله. قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې فاسدو خلکو سره د دې دوستي وي نو هغه مفسدین به خامخا دا فساد طرف ته او بدبختی طرف ته هڅوي. نو اوس زه ځوانانو نه پوښتنه کوم چې ستاسو دوستان څوک دي؟ ستاسو دوستي له چا سره ده؟ آیا ستاسو دوستي د هغه چا سره ده چې هغه د الله نه ویریږي او تل لپاره د الله رب العزت د اوامرو پابند وي؟ یا ستاسو دوستي هغه چا سره ده چې هغه تل لپاره د خپل ژوند په فساد، په منکراتو او په فجایعو کې تیروي او تاسو هم دې طرف ته هڅوي؟ زه به یو دوه مثالونه تاسو ته وړاندې کړم. په مکې مکرمه کې یو مشرک و په نامه د عقبه ابن ابي معيط، دا د ابو جهل خورا صمیمي دوست و. په مکې مکرمه کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دعوت پر مهال ابو جهل پر یو سوداګری سفر ولاړ، د مکې مکرمې نه وتی و. نو عقبه ابن ابي معيط یوازې شو، ابو جهل نه و او د خپل دوست د تاثیر څخه هم لرې و. نو لاړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرو ته غوږ کېښود. کله چې عقبه ابن ابي معيط د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې واورېدلې، یا هغه د الله رب العزت کلام چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تلاوت کوه هغه یې واورېده،
نو عقبه ابن ابي معيط د رسول الله صلى الله عليه وسلم له خبرونه اغیزمن شو او زړه یې د دې کلام شیرینی احساس کړ. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ته ورغی او رسول الله صلى الله عليه وسلم ته وویل دا سترې خبرې او له ځان سره یې دا تصمیم ونیوه چې سبا ورځ ته راشي او د خپل اسلام اعلان کړي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تر مخه د خپل اسلام اعلان کړي او د شهادت کلمه ولولي. وګورئ دا هماغه شخص دی مګر له محیط څخه وتی دی. پر سبا ورځ ابو جهل له خپل سفر څخه راوګرځېد. عقبه ابن ابي معيط چې د ابي جهل صمیمي دوست و ابي جهل ته وویلي ما د محمد خبرې واورېدې، د محمد صلی الله علیه وسلم خبرې مې ډېرې خوښې شوې. تاسو اوس د فاسد دوست تاثیر ته ګورئ چې عقبه ابن ابي معيط کوم ځای ته رسوي. ابو جهل عقبه ابن ابي معيط ته ویلې تر دې وروسته زما ژبه تا سره په خبرو کولو باندې حرامه ده، تر هغې چې ته ورشې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم العیاذ بالله په مخ باندې لاړې ولټوکي. که دا کار ونه کړې تر هغه وخته پورې زما ژبه حرامه ده چې هغه تا سره نورې خبرې وکړي. عقبه ابن ابي معيط د پیغمبر علیه الصلاة والسلام او خپل دوست ترمنځ د نږدېوالي او مقارنې پرتلنه وکړه، خو لاکن بدبخت انسان خپل دوست ته په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ترجیح ورکړه. راغی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مبارک مخ باندې لاړې وټوکړې. هغه د رسول الله مخ ته ونیست او په دې کار سره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له سرسختو دښمنانو څخه وګرځېده. تل به هغه کارونه کول چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آزار کړي، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل زه هیچا د عقبه بن ابي معيط په اندازه آزار کړی نه یم. دا هماغه کس دی چې کله به پیغمبر علیه الصلاة والسلام د کعبې تر څنګ د سجدې په حال کې و، د یو مړ اوښ لری به یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مبارکې شا باندې واچو او رسول الله صلی الله علیه وسلم به نشو کولی چې د سجدې څخه راپورته شي، تر دې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ګرانه لور فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها راغله او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له مبارک شا څخه یې هغه د مردار اوښ لری لرې کړ. عقبه ابن ابي معيط د بدر په غزا کې ووژل شو. ابي جهل هم د بدر په غزا کې مردار شو. ابي جهل سره د نورو مشرکینو رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه و کرامو په هغه څا کې واچول. رسول الله صلی الله علیه وسلم د څا په سر ودرېدل او د هر مشرک نوم به یې اخیست. دا به ورته ویلې آیا هغه څه چې ستا الله یې تا ته وعده درکړې وه حق او رښتینې تاسو وموندله؟ وګورئ عقبه ابن ابي معيط دې ته حاضر و چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې واوري او په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړي. اما د هغه دوستی یو فاسد انسان سره وه. د هغه دوستی د یو مفسد انسان سره وه چې د الله د دین او د رسول الله صلی الله علیه وسلم له ارشاداتو نه لرې وه. نو د هغه مجلس او د هغه دوستی په دې باندې دومره تاثیر وکړه د دې پر ځای چې په رسول الله باندې ایمان راوړي، محمد رسول الله سره دوستی په دښمني بدله کړه او ځای د خپل جهنم وګرځوه. زه تاسو نه پوښتنه کوم درنو ځوانانو چې ستاسو دوستان څوک دي او د چا سره دوستی لري؟ الله ربالعزت دا آیتونه په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وروسته د دې نه نازل کړل. د سورة فرقان وویشتم آیت نه تر نهویشتم آیته پورې دا آیتونه دي و یوم یعض الظالم علی یدیه یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا. الله رب العزت فرمایي ظالم انسان به خپل لاسونه چیچي او وایي به چې کاشکې ما د پیغمبر ملګرتیا کړې وای. دا عقبه ابن ابي معيط به د آخرت په ورځ وایي او دا به وایي ای زما بده بخته کاشکې ما پلانی سړی په دوستی سره نه وای نیولی چې ابي جهل دی.
هغه زه تیر ویستلم، د هغه نصیحت مې ومانه. هغه تیر ویستلم، د هغه نصیحت مې ونه مانه چې ماته راغلی و. شیطان د انسان په حق کې ډیر زیات بې وفا او غولوونکی ثابت شو. دا چیغې به هلته وهي، خو د دې افسوسونه او دا چیغې به د آخرت په ورځ دې لپاره هیڅ کمه ګټه نه رسوي. طبیعي خبره ده قدرمنو اورېدونکو چې دا د اسلام او د کفر داستان دی، مګر زه درته وایم چې په مخه کې لار غځېدلې وه، نږدې شوی و. باور وکړئ چې دا یو داسې کار ده چې ستا دوستان یې له تا سره کوي، نه یوازې په همدې مسئله کې، بلکې د نشهیي توکو غوندې په نورو مسایلو کې هم. که د چرسي سره کېناستلې دوستي دې وته به هم چرسي شي، که د شرابي سره کېناستلې د هغه سره دې ناسته ولاړه او دوستي وته به هم شرابي شي. یا هغه څوک چې په نشهیي توکو یا مخدره توکو باندې اخته او روږدی دی، د هغه سره ستا دوستي شوه، هغه سره دې ناسته ولاړه شوه، ته به هم په نشهیي توکو او په شرابو باندې اخته کېږي. کله چې په نشهیي توکو باندې اخته شوې، بیا به دا ستا دوستان تا ته وایي چې نورې پیسې نه لرې چې نشهیي توکې راونیسي، ولاړ شه او له مور څخه دې پیسې پټې کړه، ځکه ستا دوستان فاسد دي او تا فساد طرف ته هڅوي. دا پېښ شوي دي قدرمنو اورېدونکو، تاسو به لیدلي هم وي. نو دا کس به د خپلو دوستانو خبرو ته غوږ ږدي، زیبه او خپلې مور ته به وایي چې د خپل غوږوالۍ راته راکړه، او حتی خپل مور ګواهي هم، مور د جبر له مخې هغه ته د خپل غوږوالۍ ورکوي، ژاړي، لړزېږي او ډارېږي، هسې نه چې زما دا معتاد او روږدی زوی ما ونه وهي. دا ټول د څه د وجې نه؟ دا د دې وجې نه چې د دې ملګري فاسد ملګري ول. د ده ملګري هغه کسان دي چې هغوی د الله د دین نه لرې شوي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا یې شاته پرېږي. نو د هغو مجلس او د هغو دوستي په دې باندې هم تاثیر وکړه، په هغو فاسدو سیزونو باندې چې دوی اخته ول، دوی هم په هغه باندې اخته شول. نو تاسو نه درنو ځوانانو، زه پوښتنه کوم چې ستاسو دوستان څوک دي او د چا سره په دوستي ده؟ د حدیث ما تاسو ته څو څوالی بیان کړی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خپلو ویناوو کې د ښه او د بد دوست عجیب یو مثال بیان کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ښه دوست مثال د عطار مثال دی. هغه څوک چې عطر خرڅوي، کله چې ستا دوستي عطار سره وي، د عطار خوا کې کینې، که عطر ترې واخلې خو ډېر ښه، که عطر ترې وام نخلې نو څه نه څه خوشبویي تا ته در رسیږي. هغه خوشبویي به ته احساسوي. او د بد دوست، د بد ملګري مثال، د آهنګر مثال ده چې هغه کورې خوا کې ناست دی او کوره تاووي. که ستا جامې ونه سوځي نو خامخا څه به څرکي، د اور به تا ته در رسیږي، او څه نه څه هغه تور دود به د ستا دماغ او پوزې ته در رسیږي. علمای کرام فرمایي، یبقی الرجل الصالح صالحا ما لم یخالط فاسدا فاذا خالطه یکون فاسد. نیک انسان تر هغه وخته پورې نیک پاتې کیږي تر څو چې د دې دوستي د فاسدو خلکو سره نه وي شوی، د فاسدو خلکو سره یو ځای شوی نه وي. خو کله چې د دې ملګرتیا له فاسدو خلکو سره شوه، نو دا به هم د هغو په شان فاسد ګرځي. نه درنو ځوانانو، راشئ د هغه چا سره دوستي وکړئ چې هغوی د الله سره دوستي لري، د هغه چا سره ملګرتیا وکړئ چې هغوی د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره دوستی او مینه لري، تر څو د هغوی مجلسونه او د هغوی مینه په تاسو باندې تاثیر وکړي، تاسو هم د الله دین ته راوبلي، نو ستاسو کورونه به ستاسو لپاره جنت شي. او که خدای مکړه ستاسو دوستی له فاسدو خلکو سره وي، هغه چا سره وي چې هغوی نه د الله نه ویریږي، نه د الله د رسول صلی الله علیه وسلم ارشادات اوري، نه حیا لري، نه عزت لري، نه شرم لري، نو همداسې به تاسو په بېحیایي او بېشرمي کې ګرفتاره کړي، کور به هم تاسو لپاره جهنم وي، او په آخرت کې به د الله ربالعزت په حضور کې ولاړیږي، الله ربالعزت به درنه پوښتنه کوي. نه راځئ د نن نه ځان سره تصمیم ونیسئ، او الله سره د عهد وکړئ چې د خپل فاسد او بد دوستان به پرېږدو. ځان لپاره به په هغه ځای کې دوستان لټوو چې هغوی د الله سره رابطه لري، هغوی د الله د دین سره اړیکې لري، هغوی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اړیکې لري. په ټولنه کې به معزز شي،
خلب به هم په درنه سترګه درته ګوري او همدارنګه الله رب العزت څخه به هم محبوب شي او که ستا ملګرتیا فاسدو خلکو سره وي په ټولنو کې به هم سپک وي په کورنۍ کې به هم سپک وي او د ټولو سترګو کې به منفور انسان وي. راځه ځان منفوروه، بلکې ځان معزز وګرځوه. نیکان خلک ځان لپاره د خپل دوستۍ لپاره غوره کړه. په همدې هیله قدر من اوریدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. د مغز پر دهب زار باسه کوئی تا، د مغز پر دهب زار باسه کوئی تا، همیشه کدی ملگری و فسیق، پر زای کی بموسم سے پسدیق، پر شلار بدیر اکڑی شرفیق، فهر زائی کی بموسم سے پسدیق. فسق آغا ملدیز ما دستر گتارا، فسق آغا ملدیز ما دستر گتارا، چپرتا دی باطنی نوی شفیق، فهر زائی کی بموسم سے پسدیق. قدر من اوریدون کو بیا هم زمان سلامونه او نیکی هیل اومانه. عقبه ابن ابی معید زن لپاره فاسد دوست غره کرده و نو ده هغه په حدسوانه سره زن جهنم تا ارسو ده الله په قهر او په عذاب که گرفتاره شه. ده دی برعکس هغه کس چه خپل دوستی لجهنم سخه اوشگوره او د جنت لاره ارکوده یه وقت کلی بیلگشه. د مکې مکرمې له شتمنو خلکو څخه یو هم د عیاش بن ابي ربيعه په نامه یو کس و، او په مکې مکرمه کې اسلام راوړ. عیاش بن ابي ربيعه د امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه یو صمیمي دوست و، او له هغه سره ډېره مینه درلودله. کله چې له مکې مکرمې څخه مدینې منورې ته هجرت وکړ، نو ابو جهل وډار شو چې د عیاش بن ابي ربيعه هجرت د مکې مکرمې د ځوانانو لپاره یو داسې تصویر اوسي چې شتمن ځوانان په محمد صلی الله علیه وسلم پسې روان دي او د مسلمانانو یو ښکلی تصویر وړاندې کړي. نو ابو جهل کوشش وکړ چې عیاش بن ابي ربيعه د هجرت څخه راوګرځوي. ابو جهل ورپسې ولاړ تر دې چې په لاره کې امیر المؤمنین عمر بن خطاب او عیاش بن ابي ربيعه ته ورورسېد. ابو جهل ورپسې آواز وکړ، ای عیاشه، ځکه عیاش ته آواز کوه چې ابو جهل له امیر المؤمنین عمر بن خطاب سره مخامخېدلی نه شو، او عیاش ته یې دا ویلې، ای عیاشه، مور دې خپله کړه، ستا مور قسم خوړلی چې له لمر څخه به سوري ته لاړه نه شي، وبه نه لامبي، اوبو ته به لاس ورنه وړي تر هغې چې ته راونه ګرځې او هغې پر خپل حساس رګ لاس کیښی. دا د ابو جهل د مور لخوا ګوري هم وه. د ورته ویل چې ستا مور ویلي دي تر څو چې بېرته راونه ګرځې زه څه خورم هم نه، او مر ته کینم سوري ته هم نه ځه. ابو جهل دا تمثیل وړاندې کړ. عیاش هم متاثره شو. امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه عیاش ته وویل، ای عیاش، د ابو جهل په خبرو باندې باور مه کوه، که چیرې ته بېرته د ابو جهل سره مکې مکرمې ته وګرځې، ابو جهل به تا په فتنه کې واچوي. عیاش امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه ته وایي، عمر مور می ده. بیا عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه عیاش ته وایي، زما په خبرو باندې باور وکړه، ابو جهل تا په فتنه کې اچوي، که چیرې مور دې په لمر کې ستړې شي هغه په خپله سوري ته ځي، که چیرې ډېره تنده او کړاوې وزوروي نو حمام ته به ولاړه شي، اوبه به وڅکي یا به په ځان اوبه واچوي. څرګنده خبره ده چې داسې ووایي. پس د امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه پر طبیعت پوهیږی. عیاش وویل، او عمر نشم کولی، مور می ده. وګورئ چې دغه غیر طبیعي او حیرانوونکی دوست څه کوي. عمر رضی الله تعالی عنه اوس عیاش ته وایي، ای عیاش، که چیرې پر دې ټینګار کوې چې وګرځې نو زما اوښ در سره واخله، ښایي دا اوښ تا ته ما او اسلام در په یاد کړي. د هغه وخت اوښ د دې وخت له بهترینو موټرو سره برابر و، یا تاسې له بهترینو موټرو سره معادل تصور کړئ. په داسې حال چې د عمر بن خطاب دوست د کافرانو خوا ته ور روان دی، عمر بن خطاب ورسره څه کوي؟ عیاش بن ابي ربيعه د عمر له اوښ سره بېرته وګرځېد.
لرا ګرځېدو سره سم ابو جهل لاسونه ور وتړل او هغه یې په یو کور کې بندي کړ. عیاش بن ابي ربيعه رضی الله تعالی عنه په همدې ډول په مکې مکرمه کې ژوند کوه. الله سو پکې تړلی و او په کوټه کې بند و. ابو جهل اوښ پریښی و او په دې نه پوهېدل چې د دې اوښ خاوند څوک دی، تر دې چې دغه آیت کریمه په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شو. عیاش د دې نه و: قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. ای پیغمبره، هغو بندگانو ته مې ووایه چې د ګناه له ارتکاب سره سره په خپلو ځانونو یې تیری کړی دی چې د الله له رحمت څخه مه ناهیلی کیږئ، په یقیني ډول الله ټولې ګناوې بخښي. کله چې دا آیت په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شو، نو عمر بن خطاب دا آیت کریمه ولیکه او عیاش ته واستوه. عیاش ته چې کله د عمر رضی الله تعالی عنه دا کاغذ ور ورسېده چې دا آیت پکې لیکل شوی و، هغه به دا آیت کریمه لسته او پرله پسې به ژړ. عیاش وایي چې نظر مې واړوه چې د عمر رضی الله تعالی عنه اوښ مې ولید. راته زړه شو چې زما د اسلام په خاطر امیر المؤمنین عمر بن خطاب څه وکړل. اسلام مې په زړه کې په جوش شو، ټول بندونه مې لرې کړل، منډې مې کړې او په اوښ سپور شوم او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په لورې مې حرکت وکړ. عمر ته مې پیغام ولیږه چې زه راځم، د مدینې په داخلېدونکو دروازو کې زما منتظر اوسه. نو عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه د مدینې منورې په دروازه کې زما انتظار ولاړ و او زما انتظار یې ویست. کله چې زه ور ورسېدلم، نو عمر رضی الله تعالی عنه زه په غېږ کې ونیولم، زما لاس یې ونیو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې بوتلم. درنو ځوانانو، دغه بېلګې تاسو ولیدې؟ دا یو داسې څیز دی چې په دقیق ډول له ما او تا سره پېښېدونکی دی. په ژوندانه کې له موږ هر یو داسې مشابه داستان لرو، مګر په حجم او غټوالي کې یو څه توپیر لیدل کیږي. راشئ خپل دوستان وګورئ. د عیاش ابن ابي ربيعه رضی الله تعالی عنه دوست مو ولیده چې امیر المؤمنین عمر بن خطاب و. عیاش بن ابي ربيعه یې چیرته ورسوه؟ او تاسو د عقبه ابن ابي معيط دوست هم ولیده چې عقبه ابن ابي معيط یې چیرته ورسوه؟ نو تاسو ته وایم درنو ځوانانو، راشئ په خپلو دوستانو باندې بیا کتنه وکړئ. تاسو نه پوښتنه کوم چې دوستانم څوک دي او د چا سره دوستي ده. اهل الله سره دوستي وکړئ، علما و کرامو سره دوستي وکړئ، هغو کسانو سره دوستي وکړئ چې د هغوی دوستي تاسو جنت ته ورسوي. د هغو کسانو سره دوستي مه کوئ چې د هغوی دوستي تاسو جهنم ته رسوي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب